الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا صدق الله العلي العظيم. سورة كهف دولس رکو دے یوسلس یا یوسل یولس آیتونه دی دا قرآن دا جمع پلیہا سرا تلسم نمبر دی پس دا سورہ بنی اسرائیل نا او مخکی د سورتی مریم علیہ السلام نزول کی یو کم او یا نمبر دے نائل شے پس دے سور دی غاشیانا مخی دے سور نحلنا زمانت دے نزول دے آخری دور دے مکی معظمی دے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکی دور کی آخری ارزو کے نائل شے دے کہف
دی تولی ویلی شی سورہ کہف چون کی بدی کی امتیازی واقعہ دا اصحاب کہف ذکر شویدا دی وجنا وتا سورہ کہف ویلی شی فضیلت دی سورت امام مسلم ابو داود و نسائی شریف حدیث راوڑے دی سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من حفظ عشر آیات من اول سورة الکہف عصم من الدجال چانچی دے سورة کہف رنبنی لس آیتون یاد کنو دے دجال لفتنی نبی خدے حفاظتو کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاچی دے جمی پورز سورة کہف اولوستو دے دخپو دے قدمونو دے لان دے نواخلا دڑنبی اسمان د جائی پوری اللہ دتا یو نور مقرر کی او دارنا بد سر د قیامت پور زوی دد د خپو د قدمون لاندی نوال د اسمان تر جائی پوری دے چې د قبر نرا پاسی نو دارنا بد سر وی او دی جمعی نوال بلی جمعی پوری پا دی میس کی چی دنکم گناہو نکی گی اللہ بے او بخی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی جمعی پورا چی صورت کحف سو کوئی دی دو جمعو پا میس کی چی کمی ورزی دی اللہ با دیتا دا نورانی کی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ فرمائی ما در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوور دل چی اغی فرمائل چا چی دی جمعی پورس سورت کہف اوی اتو رزو پوری بد عرف اتنین پا حفاظت کیوی کہ دجال روت دا غنب محفوظ وی سبحان اللہ الحمدللہ دلتا دارلوم صدیقیہ کی دتیر وقت نرازی کا معمول جاری دے او عاشقان رازی دے جمعی پشپیم ہوئی او دے جمعی دے منزن عرستیم ہوئی اللہ دے دا تسلسل جاری و ساری ہو لے اور رب العالمین دے دا قبول منظور کی پدی عصر کی چی سمر فتنی دے دا گرانی میں او فتنہ دا دا ظالمان مسلط کی دلمی او فتنہ دا دا دی طول علاج قرآن حکیم کی دے اللہ دی امت قرآن طرف تا متوجہ کی سورہ کہف دیجئے نا درہم حصہ دا قرآن شروع کی ما تست ابتدا کی ویلیو چے قرآن مجید پسلور حصو باندے مشتمل لے او دا ہر اسی ابتدا پا الحمد سریدہ رنبے اسد سورة فاتحی نشورو شویدہ سورة انعام پوری پینج سورتو نبگیری فاتحہ بقرہ آل عمران نساء مائدہ دوے محصہ شورو شویدہ دا سورة انعام نا سورة کہف پوری وہ سورة دن بکیری انعام اعراف انفال توبہ یونس ہود یوسف او رعد ابراہیم حجر نحل
بني اسرائيل دول سورتونه بګيري زه دول سورتونه رومبيسا پنځه سورتونه او دویم ایسا کی دول سورتونه کما چې د سورۃ انعام نشورو شیوا التم الحمد لله الذي خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور راغلی وکنه دا درې مهیسه ده د مزامینو په اعتبار سره او دا هم د الحمد نشورو شوی ده دا د سورۃ کهف نواله تر سورۃ سبا پورې او غالبا اتل د سورۃ بکی بیا د سبا اخره پورې غالبا درې اتیا سورۃ بکی نو په دې وجه دې نه دا درېمه حصہ شروع شوې ده تر سورې سبا پورې په دې کې غټه مسله د حاکمیت بیان شوې ده چې تصرف او برکات د الله په اختیار کې دي د دې ټول کائنات بادشاہ او مالک او حاکم صرف ذات د الله جل جلاله دی دا اختیارات د یو الله پوری دي خاص بل چا سره نشته دی نو الله رب العالمین سورۃ کهف کې مرکزی دعوا د الله د یووالي بیان فرمایلی ده سره د سلورو اقسامو د شرک د رد کولو چې شرک فی العلم فی التصرف فی العباده او فی الدعاء ده او نفی د علم الغیب کیږي د انبیاء علیهم السلام نه موسی علیہ السلام ته وګوره خضر علیہ السلام نه خبر نو او خضر علیہ السلام سره لدونی علم و خو علم غیب و سر نو اغا وی وما فعلته عن امری ذالک تعویل ما لم تستع علیه صبرا نما پخپل اختیار ندی کری زکا خود بخاری په حدیث کرا غلی دی چې موسی علیہ السلام په خضر علیہ السلام ما نکل سلام واچو نو اغا و علیکم سلام وی تسو کی زګدې په یو ټاپو کې پروت و او بوي غیر چا پیر سیندونو او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ځان باندې سپین سادر چولو ځانې پکې پټ کړو حضرت موسی علیہ السلام چې په سلام واچولو وی دلته انا بی ارضی السلام زما دې چې کې خو چا سلام نه پیژندو چې دا د سلام ولی واچولو چې دا څوک دی انسان دی که پیرې دی نو عالم الغیب نو کنه ځکه خو تپوس کوي د باندې دا سلام ولې ناشنا ولګېدو په حضرت خضر علیه السلام نو یو بنیادی وجه خو دا ده چې دی په دشتو بیابانونو کې ګرځېدو نو هلته څوک سلام پیژني دویم کافرانو که انسانانو سره واسطه راتنه نو هغه کافرانو هغه په دې سلام نه چو د نوې کرکه کولا وانا یعوذ بالله نو دې ځکه حیران شو چې دا سلام را باندې چا واچره دا خلکو په ما سلام نه چي نو ځکه پښتنه وکړه نو حضرت موسی علی نبینا و علیه الصلاۃ والسلام وت وی موسی ما علیه السلام و یا غد بنی اسرائیل موسی و یا نبی امر کې نور خبرې وشي.
نو سورت کهف ډیر عجیب او غریب سورت ته او ډیر وی خیر او برکات پکې دي او ان شاء الله مونږ به مخ په شوق او ذوق سره وایو ان شاء الله العزیز. الله رب العالمین دی توفیق راکی او سیزن خاصم د قران شریف را روان دی. سورۃ کهف کې د اولیاء الله ذکر دی. امام فخر الدین رازی تفسیری کبیر کې لیکلی دی چې دا واضح شوه چې کرامات د اولیاء حق دی. وګوره خضر علیہ السلام تا، اصحاب کهف تا، وګوره اصحاب کهف اولیاء الله دی، نو معلوم شو چې د اولیاء کرامو شان ډیر اوچت او دی کرامتونه حق دی، ځکه خو قرآن کې دی کرامت ذکر دی چې په غار کې نه د پاسه درې سوه کاله دی خدای اودو پاتې کړی او جگ جوړ. دا یو کرامت قرآن مجید ذکر کړی دی. دارنګه قرآن مجید دا مریم بی بی ذکر کړی دی، هغه ولیا وا بزرگا وا، هغه ته به غیبی طعام راتلو، کوټه به بند او بے موسم میوې براتلی، نو کرامت هم کنه، کرامت خو حق دی. حضرت خضر علیہ السلام پیغمبر دی، راجح قول دا دی، او ځینې علما ورته ولی د خدای وایي. خو صحیح خبره دا ده چې حضرت خضر علیہ السلام پیغمبر دی. دا هغه نوم دی بلیا بن ملکا. څه شی دا نوم؟ بلیا بن ملکا. خضر ورته ولی وایي علیہ السلام، زمونږ استاد محترم محدث جلیل مفسر کبیر علامہ سید شیخ علی شاہ صاحب رحمہ اللہ تعالی رحمت واسع فرمائی چھے، دے با اچ جبان تیر شو ناغ بشین شو، خضر شنوالی توی، یا عام طور دیشنو فصلونو کے بگر جی دونو ذکر ہوتا خضر علیہ السلام ہوئی، یا یو تو بو دو بچوڑو اچو دے پی یو دل ناس تو ناغش نشو موجزتن، نو خضر ودا ذکر ہوئی. او تاسو وای د ځان نه و یار جمعه شپه راځي او زمونږ غواګانو ته رانجه اچي، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ستاسو دا غواګانې دومره محترم شوې تاسو ته چې د پیغمبر نه تاسو اوچتې ګڼئ، ولا حول ولا قوه الا بالله. خزي وای عقل خشې دی خو به بای سړي نو خار شوی وي. دلته د پیغمبر دې شان ته وګوره او د دې خبرې ته وګوره، ستام دا نظریه وسوخ وي تا او ثبوت کیم ده ته وي تاسو دې غواګانو ته وګوري دې دې د سترګې توري وي وي دا وته خضر علیه السلام رانجا چولی وي، ولا حول ولا قوه الا بالله. ها دا ډېره غلطه خبره. د دې سورت شان نزول سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ منقول دی چی قریش مکہ نظر ابن حارث عقبہ بن ابی معید دا کسانی را منتخب کو او مدینی طیبی تی اولی گل وی چی علت دا یہود ملیان دی تاسو دا غینه د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارکه تپوسو کوي چې دا پیغمبر په حق دی او کنه، ځکه غیته خود مخکنو کتابونو علم شته دی کنه. نو دا دوه کسان نظر ابن حارث عقبه بن ابي معيط چې کله مدینی طیبه تراغلل او د يهود مليانو سره ملوجو او هغوی ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ځینې حالات بیان کړل، نو هغې ورته وویل چې تاسو لاړ شئ او د دې کس نه نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته یادوي، درې تپوسونه وکوي، که د ټولو جوابونه درکړل
یہ بالکل جواب در نکو دیوہم نو پوئیشی چی دا صحیح سڑے ندے او پیغمبر ندے او که دزینو جواب در کو او دیو جواب در نکو نو بیا دا رشتین رسول دے اول تپوس دا چه پا خواه پا زمانه کی یو سوز و آنان تیر شوی دی چه دخپلی زمانی دا بادشان پت شویو او پا یو غار کی پنا غستی و دا قصه سوا دا واقع عرات ویا پیشوی یعنی اصحابی کهف بارکی دویمه اغا سوکو چه دا مشرق نه تر مغرب پوری سفر کرده ده انسانو او دا دنیا دا مشرق نه روانشه و مغرب ترسیده لیو نو دا سوکو او درم روح ستوی او دا دی حقیقت سده ارکل چه دا دو کسان مکی معظمی تراغلل او کفارو تے دا قصہ بیان کا نو قریش مکہ دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا خدمت کی حاضر شو او دا تپوسن اکڑل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و تا افرمیل چیز بتاسو تستاسو دا دی سوالاتو جوابو نسبا در کما او انشاءاللہ اونوی دیکھ دا اللہ خپل حکمتو دا دی وجینا وحی کی تاخیر را دی دو لس رضی یا پینزل لس رضی یا سلیری شو رضی مفسرین گنی خبری کئی وحی رستو شوا مشرکانو کافرو غلط خبری شورو کڑی چی داغی پا وجب نبی کریم تا دیر تکلیف رسیدو آخر وحی شوروشوا او دا دی سوالونو دوو پا جواب کی صورت کهف نازل شو او دا روح بارکی کم سوال چو دا اغی جواب پا صورت بنی اسرائیل پینزاتیا کی نازل شو دیتا ویلیشی شان نزول دی سورت سپس منظرو چی دا سورت نازل شو سخبرو الحمدللہ تمام تعریفنا لِلَّهِ خاص اللہ لردی الَّذِي أَغَزَتْ أَنزَلَتْ نَازِلْ كَرِدِ عَلَى عَبْدِهِ پَخْبَ الْخَاسْ بَنْدَ بَنْدِ الْكِتَابَ كِتَابْ قرآنِ مجید وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجَا او نِدِ گرزُلِ بَدِ کِتَابْ کی اس قسم کو گوالے الحمدللہ دا دعوی دا توحید دا تمام صفتنا دا کمال او دا الوحیت دا یو اللہ پور خاص دی آغا ذات چنا لکڑے دے بخبل پیغمبر باندی قرآن عظیم الشان چاگا مشتمل لے دا دنیا و دا آخرت پا خیر باندی عبدی ہی ارکلا چی نزول دا قرآن عظیم الشان موجزنا چی طول مخلوقات داغی مثل پیشکورن عاجز دے
نو دیو جنا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره په دې مقام کې وصف د عبدیت غوړه کړی شو. ولم یجعل له عوجا، او نه دې ګرځولې په دې کتاب کې اس قسم کوګواله عوجا، اس قسم نقصان پکې نشته، نه لفظي او نه معنوي، معنو کې هم تعارض نشته، الفاظو کې هم نشته، په حقیقت کې بعض مفسرین وی ولم یجعل له عوجا، مطلب دا دی چې نه دې ګرځولې دا قرآن مخلوق، مخلوق کې کوګواله شته کنه؟ قرآن د الله صفت دی، د الله کلام دی. تفسیر خازن لیکلی قیما لینذر باسا شدیدا من لدن، قیما سید برابر دیم، لینذر دې د پاره چې ویری خلق باسا د عذاب شدیدا سخنا، من لدن د طرف د الله نه، ویبشر المؤمنین او زیر ور کی مومنان تا، الذین کسان یعملون الصالحات چ عمل کوي نیک، ان لهم اجرا حسنا چ بشک دید پر اجرا بدل دا حسنا خلی الحمد لله، ما کسی نوسی کی بدی فی پای کی ابدا ہمیشہ دبارا، وینذر الذین یریا کسان قالوا چ ویری اتخذ الله نیولے دے اللہ زان دے پارا ولدن بچے، ولعز باللہ ما لهم بی من علم نشت دے دے پارا پا دے باندے سے دلیل، ولا لی آبائیم ان دے پلارانو مشرانو دے دے پارا سے دلیل شنام، کبورت کلمتن دا دیرا لویا خراب خبر دا، کبورت غٹا خبر دا پا قباحت کی، کبورت دیر لیا خبر دا پا بدائی کی، تخرج چی روزی من افائم دخلو دا دینام، این یقولون الا کذبا نوی دی مگر صرف دروغ. دا قرآن دا نزول مقصدم بیان شو، مومنانو تا بشارت تیم زیر ریم، او کافرانو تا زجر و زورننا، تسلی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا، فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ، دفع استنافیہ دا دا سر نا کلام شروع کی گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر کلا چی دا مشرکینو دا ایمان روڑن نا مایوس شنو سخت تکلیف بواتا، زڑ بے خفاو چیر دا ایوالی ایمان نروڑی، اگو دیر رحیمو کنا، زڑ نا دیر نرمو، اخلاقی دیر رویو، ناغوا دے خلقو بانے خفا کی دو، دمرا بخفا شو چی پیغمبر تب دیر تکلیف ہے، نو اللہ تسلی ور گئی. فلعلک شاید چی پیغمبرا باخع مڑکون کے، نفسک اخپل زان علی آثارہم پتی پسی، بخفگان دو جنا، اِلَّمْ يُؤْمِنُوا کچردی ایمان رونڑی بِهَذَا الْحَدِيثِ پدې خبره د قرآن باندې اسفن دوجه د غم دوجنه، دومره غم مکوا، هدایت د الله په اختیار کې ده. انا جعلنا ما على الارض زینه لها لنبلوهم ايهم احسن عملا، انا بشک مونږ چې جعلنا ګرځولې دي مونږ ما على الارض چې په ځمکه باندې دي زینتا خایس لها د ځمکې لنه، زمکه کی چمنونه دی، گلونه دی، باغونه دی، ونی دی، میوی دی، و رزقونه دی، خوراکونه دی، خکلی خکلی انسانان دی، دا دی زمکی زینت دی. اگر اینا جعلنا ما علی الارض زینت اللہ، بیشک گردولی مونگ ما آغس علی الارض جی پزمکا باندی دی زینت اللہ، خواست دی زمکی دی پارا، لنبلوهم دید پر چزمائشو کمونگ پدی باندی ایوہم احسن عملا، ایوہم کم یود دی احسن خیستا دی عملا دی عمل بلی حسرا، عمل غدیر ضروری ہے کن، اب بیم دل لیر عمل ذکر
سورة کہف کی کہا آلوسی روح المعانی کی اور حضرت شیخ تفسیر سورة کہف کی دلتے ہو بل تفسیر کرے دے آڈر مزیدار دے انا جعلنا بے شک اگر ظلے ہوں گا مال الارض آسی بدزم کبان دیری من العلماء والاولیاء بے شک اپ دزم کبان دیچے کم عالمان دی او اولیاء دی زینت اللہ دا خائص دی دزم کے خواہش دار ذکر چی قرآن و دین دید وجنا محفوظ دے او قرآن و دین جیوینو قیامت نرازی اللہ دا علم دا وجنا دنیا محفوظ کرے دا او دا علم دا حفاظت ذریعہ عالمان دی چی عالمان نہیں علم بچن دی دی وجنا کافر ہمیشہ دینی عالمان مدرسی جمعتنا آغا ٹارگیٹ کئی شکر گرزو لی مونگ آسی بزنیزم کبانی لی زینت اللہ خائز دیزم کل پارا لنبلوہم ایہم احسن عملا دید پارا چیز مائی شکر مونگ دید آغا سن چی کمیو دین خیست عمل والا دیم جاعلون ما علیہ سعیدن جرزا او بے شکم گرزون کیو ما غص علیہ چی بدیزم کبان دیری سعیدن میدان جرزن صفا بے گیا قیامت تا روان دے گا نار سب ختم شی ام حسب تانا اصحاب الکہف والرقیم کانو من آیاتنا عجبا ام حسب تات گمان کے ان اصحاب الکہف چی بے شک غار والا کہف غار ورقیم یو تختے والا بوٹ چی بے لگے دے نمونے لکلو بھی دیتا اصحاب الرقیم رقیم والا کانو من آیاتنا عجبا او دید نشانات دا قدرت زمونگ نیو عجیبا اذ اول فتیتو یاد کا وقت چی کلم مائل شدہ زوانان پناغستو دا پانا زیونیو دی زوانانو الالکہ فی غارت فقالو ویدیں ربنا اے رب زمونگا آتی ناراکی مونگتا من لدن کدخپل طرفنا رحمتا مہربانی وحیئ لنا واسان کی مونگتا من امرنا دکار زمون چی دا حجرت موکو وطن مپریخو دو رشدن کامیابی فدربنا پسوا چولا مونگا پردد خوب علا زانم پو وگنو دیمان دی فی الکہف بغار کی سنین عدد سوکال دشمار سم باسناہم بیا بیدار کمونگ دوی لنا علم دید پرچ اخایو مونگ دیتا ایو الحزبین چی کمیو دید دوارو ڈالونا احسا سیش مار کون کے دی لما لبی سود اغس چی دید وقت تیر کڑو امدن دمو دی لما لبی سود اغسل چی دید کم وقت تیر کڑو امدن دمو دینا چی کمیو تخیات دی ام حسبتنا دو سورت اول ایسا شروع کی اور دیجئے نا خلاصت دی واقعی دا کفارو دا اصحاب کہف واقعا دا نبی علیہ السلام دا صدق معیار گرزو لیو کنا چی دا دیر عجیبا کی صدق چرے دی پیغمبر سر دی علم وی نبیا با صحیح پیغمبر وی دیو جن استفہام انکاری سر شوروشو ام حسبتا ان اصحاب الکہف یعنی دا گمان مکوئی چی دا اللہ رب العالمین دا قدرت دا نشانی ان اصحاب کہف واقع لیا نشانی دا بس بلکہ دا دینم لویلوی نشانات شتا دے لکا نور سپوگمائی دستور دا عجیب و غریب نظام دا اسمان و دزمک پیدائش واقع دا معراج دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا داسی نمونی دی دا خودی دا قدرت دا اصحاب کہف دا واقعی نا بیری ناشنا دی
چونکہ عام دی نو زکا مطلب دا شو چې تا ته پته چې بشک اصحاب کهف او رقیم زمونږ د عجیب نشانات نه دي دا پته لګول بکار دا چې دا د الله د قدرت عجیب نشانات نه دي لیکن غوړه خبره دا ده چې ام په دې مقام کې ام منقطع ده په معنا د بل سره نو دا اضراب او انتقال د کلام دی او د شوبی د کفارو جواب پکې مقصد دی چې غیب وی چې اصحاب کف کار سازم دی او عالم الغیب هم دی ځکه چې دی په سونو کال او دو او بیا مې وجودونه خراب نشو نور وته څه تکلیف نه رسولو نو دینه معلومه شوه چې دی سره اختیارات وو نو الله رب العالمین دا خبره رد فرمایي من آیات ناوی چی دا زمونگا دا قدرت یو نشانی دا عجبا مخلوق دا پارا عجیبا دا خودین علاو نورا جائباتم شتا دی از اول فیتیتو پنای او غستلا پنای واغستلا نو مخلوق دے گنا دا بادشاہ وقت دا ظلم نا یریدل عاجزو مقابلے نشوکولے دارنگی بیاوی ربنا آتنا من لدنکا پغار کی پداغستل نرستو دا اللہ نا پا جزے سرا دعا غواڑی چی اللہ ایمان تم خیر کی پا توحید باندیم ثابت قدم کی دا دشمنانو نم اس آتے اور دا صحیح رہنمائی دعا کی حی لنا من امرنا رشدا اللہ فرمائی فضربنا علی آذانہم داغی ارادہ صرف دمکولو پدے غار کی خو اللہ مہربانی ہو فرمائے لہا خوبی بمسلط کو پسو نکالو دو پاتی شو ثم بعثناہم شپکم ہو جا بیا اللہ فرمائے مونگ دی را پاسول راویخ مکا راویخی دو کہ اللہ تا محتاج دی لنعلم ای الحزبین دید پارا چی مونگا او خایو خلکو تا او واضح کو خلکو تا اغیت خود اخپل خوب پتا ہم نوا چاپکی لبسنا یومن یورزم خوب کرے رے چاوی نیم اورزم کرے رے بعد یومن چاوی اللہ خبر دے ربکم آلو ما لبستم بدی آیات کی تسلیم غرض دے نبی علیہ السلام تا چی دا کافران بستا سر دشمنی کا ایمان بن روڑی اللہ بدی ہلاک کی یا عورت بتا سل فتح و غلب در کی لکہ دقیانوس چی مسلمانان نصر ظلم کو اصحاب کہف دا اغا زمانی مسلمانان او اللہ اغی اچم کول کہف غار تولے کی چی دن نکولوی فراخی او چی ورکوٹے وی نغی تا صرف غار ہوئی غار سور تورغلی ہے کنا غار حرا تورغلی ہے کنا واری دی کنا تو خوبا ورغلی ہے فضربنا پسوا چول مونگا پردہ علی آذانہم پغوگنو دو دی باندی فلکہ فی بغار کی سنین عددا سو کالون دشمار ثم بعثناہم بیادی رابیدار کل مونگا لنعلم دید پرچیو خایو مونگا ایو الحزبینی کمیو دے دوارو ڈالو احصا دیر سیش مارکو ان کے دے لما آغسل را لبی سوچ دی وقت ارکڑ دے امدن دمو دینا اصحاب الکہف موتوئی رقیم موتوئی
امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے معلومی گی چی اصحاب الکحف جدا دی اور اصحاب الرقیم جدا دی ذکر اگر پدیت اصحاب الرقیم باندی دا بنی اسرائیلو دا غدری کسان واقعہ لکلی دا چی پلا روانو سفر کو چی باران پر آگے انہی کو اعمالو توسلی چی بیاوک لیکن سعید آدا چھے امام بخاری رحمت اللہ علیہ غرض امدان دے سیدا جدا جدا دی اد ادنا مناسبت دو وجنم ترجمت الباب قائم ای اصحاب الکحف او الرقیم اصحاب الرقیم دوارا یو شئی جمہور مفسرینو لیکن ماں چی ترجمہ تکڑیو گا البتہ دیتا اصحاب الرقیم ولی ملے کی نو مشہور خبر دادا رقیم نا مراد اگا تختی او کارنے دے چی پاگی باید اصحاب کاف و نمونا سرد دید نسب نامو لکلی شویو دا قول سعید بن جبیر امام مجاہد رحمت اللہ علیہ تفسیر کبیر کی امام رازی کا کالی کلی دی نو الرقیم بمانہ دا مرقوم دویم قول دا دے دا ابن جریر طبری نکلی دی اور تفسیر رشد البیان کی ذکر دی چی دا دا اغا وادین دے چی کم کی غرو دا صحاب کہف غار چی کم کیو پا کم غار کی چھے اصحاب الکحف پناہ غستی دا درہم قول دا دے چھے رقیم دا دے کلی نوم دے دا میں نے جریر لکلے دا زوانانو دا اصحاب کحف سوکو ادھے قصہ سوا دا غار کم زے کی دے او ددی مدہ دا خوب سم روا ددی تعداد سم رو او اس جوندی دی کمڑی دی پا دے باتا بیا خبریو کم انشاءاللہ دا یو دقیق بحث دے و نی پریدم انشاءاللہ بیا دے کو الحمدللہ دا سو شمانی ہے گن پخوا خلکو بچی صورت کحف شورو کن نشیرینی بیارا اوڑلا که زما دی طالبانو ما ته شیرینی را کول شروع نو زه به بیا په سایکل او موټر سایکل بیا نه ګرځم انشاءالله ما سره به خپل سورلی وي خو هغه پشومانو مې سر دی چې زوم کله جیب نه تسپیر وباسم نو دی وی کوم له سره کوي دی زما نه تمه کوي یا د کار دی ما می امبولانه تمه کوي او فلانی افتلی په جامه کوي مولا پتا تا ټول غټ دولت درکې کړه دا سه بتا د چرتستان نه درکړې وی دا دولت بهشوی نو څه بو وای نو بس زمونږ یو بوډا استاد هغه وی یو پولیس یې پلار روانو نو غنی ور پورې اون ختی اسادر په خوانو خلکو بدرون ساده وکړه هغه یې شاته وکړه وی ما هک چرته د اخر زمانی شاګردی الحمد للہ تمام خپکی گئی خو نہ کنا خدا مکا اللہ مکا می دی جان لبا ناس تو بیا نور محمد لبو ماسٹر سے بو او عظیم خان لالو محمد انور سے دا نور زوانان برن تلی وے جے دے انصاف نہ کئی الحمد للہ تمام تعریفنا دی اللہ دا پار دی الذي اغزات انزل چنال کڑے دے على عبده پخپل خاص بندہ باندی الکتاب قرآن ولم يجعل له عوجا ونی دے گرزولے پدی کتاب کی اس قسم کو گوالے قیما سیدھ برابر دے لینذر دید پرچ اویر باسن عذاب نہ خلق
دید پارچ او یری خلق باسن دا عذاب شدیدن سخنا من لدنه دا طرف دا اللانا ویبشر المومنین الذین او دید پارچ زیر ورکیان کسان مومنان تا کسانو تا یعملون الصالحاتی چی امرون لکی نیک ان لهم اجرا حسنا چی بیشک دید پار بدل خستانا ما کسی نفیه ابدا اسی کی بدی پائے کہ ابدا ہمیشہ وینزر الذین اویریا کسان قالو چی ویدی اتخذ اللہ ولدا نیولدی اللہ زاند پار بچے ما لهم به من علم نشتدید پار پتی باندی من علم سدلیل ولا لآبائهم اوند پلارا ندید پارا کبورت دا دیر لویا خبر دا کبورت لویا کلمتن خبر دا پا قباحت و بدئی کی تخرجو چی روزی من افواہهم دخلو ددئینا این یقولون نویدی الا کذبا مگر دروغو تسلی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا فلعلک پس شاید تشی باخع حلاک ان کے نفس کزان خپل علی آثارهم پدی پسی ددی پغم کی ان لم یؤمنو کچر دی ایمان رو نڑی بهذا الحدیث پدی خبرت قرآن اسفند وجد غمنا انا جعلنا ما علی الارض بے شک گرزول منگ آغس جب رزم کباندی دی زینتا خائص لہا دی ازم کی لرا لنبلوہم دی دا پارچ ازمائشو کو منگ دی ایوہم احسن عملا کم یو دی دی خیست عمل والا عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت سے نہ نوری ہے نہ ناری وَإِنَّا لَجَاهِلُونَ بِشَكَ مُنْغَ خَامَحَا گَرْدُونَ كِيُو مَا عَلَيْهَا آسِجْ لَرَجِ بُدِزْمَكَ بَانْدِنِي سَعِيدًا يَوْ عَوَارْ مَيْدَانْ جُرُزًا صَفَا چِ قیامت رازی کا نا دار سب خود ختم کی سبحانک اللہم ربنا دا خورشا پاتشو ام حسب دایت گمان کے ان اصحاب الکہف بے شک غار والا والرقیم ورقیم والا کانو من آیاتنا عجبا اود نشانات اود قدر زمون یو عجیبا نن نوری دیری عجیبا نشانی دی اذ اول فتیتو یاد کاغا وقت کلچ دی مائل شد پارد پناغستلو اذ اوا کلچ زیونی ولو الفتتو دی زوانانو پنانی ولو دو پار اوڑان دیشو الالکہف غارتا فقالو اوی دی ربنا اے رب زمونگا معلوم شو چی ظاہری اسباب سر با روحانی اسباب ہم اختیار ہیں ظاہری اسباب ہم نپری دی دیر چاہ تا جخ جخ کی کما کرونا بدتو لگی سلام علیکم مائے کنا او دویم دغا شانتی خلم پٹا ساتا او دغا شانتی لا سنم وینج خبر دا او دیو دیر آلو نو سر با بیاسکے دا امین استاد دی پٹی کی دا عظیم خان لہ دی تل کے چی پرات دی دا کرونا خود دل تب چک پرات دی اول دا لڑے گا بران دا مون منو تجویز خشے دی پریز احتیاط خشے دی جمعات کو پرینہ دی تبلیغ اس گور دا جم تبلیغ یعنی گڑ وڑ کا التا لڑ شاہ چی جمعات ورسی مونگا مرگری ماتا ٹیلیفون کو وی جمعات را غلی دے زور جمعات شتا سو میں سے خود تبلیغی نہیں مو پا تبلیغی سو نبی کا مرکز تا ٹیلیفون کو دی مدرسی یو شاخ دے مشورہ میں واقع میں تاثر چی جو کم جمعات دے اغیت دے ہو دے گا پا دی کلی کی بل جمعات دے او دغاو کا مرکز تا ٹیلیفون کا ذکر چکا دی مرکز تا لیگی کی دے شکور تا لیگی اس وقت سے ہر ارس تو پڑھ گئے دی کہنا یارا با جمعہ تبلیغ مبلیغ نہ چھوٹی شبی دا میں جخ جمعہ بل چی کنار تیوار ہو لے گا قرآن تک اگنے جی دل تیرا جی گلی جی بس دل دبلی دل تا خود تبلیغ والا اشتا کر بیا بل جمعہ تا لیگ جخ اسے دا بلو دی زمان پارسکی گوتی ہوئی خدا دی خیر پیش کی دینا بجوڑی اس دا کوم بو جنگ گئی
ځکه چې دین خو انتشار پیدا کیږي. الاول فتنه یاد کا غواخ چې مایل شو د پر د پناه غستلو د ځوانان ال الکاف غار ته فقالو ویدی ربنا ای رب زمونږه آتینا را کی مونږ ته ملدن که د خپل طرف نه رحمتن رحمت استقامت په دین باندې وهیئ لنا او تیار کی وسان کی مونږ ته من امرنا د کار زمونه چې دا هجرت مو کو رشدن کامیابی فدربنا پس واچول مونږ پر د خوب علا زانیم پو وگونو د دی باندی فلکه پی بغار کی سینین سو کالونا عددن دشمار سم باسنا هم بیا بیدار که مونږ دوی لنا لمدی ده پارا چه اخایو مونگا ایو الحزبین چی کمیو د دی دوارو ڈالونا احسالی مالبی سو دیر شمار کون کې د اغیس چې دی وخت تیر کړی دی امدن د مدینه سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي